واړه رنګمالان، لیکوال، شریال، انځورګر، تنوی بهار، ژباړه د درخت دانش کتابتون، ژباړونکی نجیب الله شایدا، ویونکی ملیحه. کله چې رخصتي وي، ګلالۍ او زړګی بڼ ته لاړل. دوی هرې خواته د رنګ قطۍ ولیدل، د سپین رنګ قطۍ، د سره رنګ قطۍ، د زرغون رنګ قطۍ، د آبي رنګ قطۍ او د ژیل رنګ قطۍ. رنګمالان مصروف و. یو رنګمال د زینې پر سر ولاړ و، بل رنګمال له زانګو څخه ځان ځوړند کړی و. ګلالۍ او زړګي پوښتنه وکړه، آیا موږ کولی شو مرسته وکړو؟ له رنګمالانو څخه یو تن هغوی ته یو برس ورکړ او ګلالۍ ته یې وویل، ته د دروازې دننه مخ رنګ کړه. بیا یې زړګي ته وویل، تاسو د دروازې بیرونی مخ رنګ کړئ. هغوی دوه قطعه رنګ خوښ کړ او د دروازې په لور روان شول. زړګي د دروازې د یوه مخ په رنګولو پیل وکړ، خو ګلالۍ د دروازې د بل مخ رنګول پیل کړل. د رنګ څاڅکي پر ځمکه څڅېدل، د رنګ څاڅکي پر دیوال څڅېدل، د رنګ څاڅکي پر هر ځای څڅېدل. بالاخره دروازه رنګ شوه. وروسته یې هغه رنګونه پاک کړل چې پر ځمکه توی شوي وو. بیا یې هغه رنګونه هم پاک کړل چې پر دیوال توی شوي وو. وروسته یې هغه رنګونه پاک کړل چې هر ځای توی شوي وو. ګلالۍ وویل، زه خپله سره دروازه خوښوم. زړګي وویل، زه خپله زرغونه دروازه خوښوم. رنګمالان د هغوی څنګ ته راغلل او ویې ویل، اوهو، تاسو دروازه دوه رقمه رنګ کړې ده. خو مور یې وویل، ولې ده، پرېږده چې همداسې